ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيموا الصلاة عزيزان دعي وباس ستاسو پا مخت را روان ده چه قرآن کریم داد اللہ کلام ده او بیا تر قیامت پوره د مسلمان د ژوند قانون دی د مسلمان اس حرکت چه دی هغه به د قرآن نه خلاف نه وي په اس حرکت کې عزیزانو عرش رازی دامن چه ورطا مری و جوندی وائی دا هم دا قرآن خلاف بنی اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدرش پہ تکال عمر کی سلویخت کالا پس پیغمبری ورکڑے شو اور پدرش کالا کی پی بیا قرآن نازل شوی درویشت کال شروع دا قرآن کریم دا نزول پا غار حرا کے دا اقرا بسم ربک الذی خلق نہ شوی دا او ختم دا قرآن کریم دا عرفات پا میدان کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا حج پر ٹول عمر کے اگے یا حج کرے او فرضن پر مسلمان باندھے یا حج دے دا عرفات پہ ہونڈے کی خطبہ ویلا او دا آیات را گئے سی الیوم اکملت لکم دینکم وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينًا ختم دا قرآن پا دی آیات شو دے او ابتدا دا قرآن پا اقرا بسم ربک الذی شو دا اس کم ترتیب باندے چھ قرآن نکلے شو دے دا ترتیب دا نزول دے نو عزیزانو قرآن کریم چه دے اغا دا مسلمان دا جن آئین دے
منگا قرآن چلے اغا صرف منگ دا ویو چھ منزو کی بس جوڑ خلاص ہوئے کہ حج دو کو بس حجی سیب شوئے روجہ دیونی ہوا بس بزرگ شوئے نا قرآن کریم دا اللہ قانون دے دا دے مظہر چھ دے اغد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا درویش تو کالو جن دے درویش کالا کی چی پیغمبر سنگ جن تیر کرے دے داغ خبر سنگ وے داغ دا مر سرا روابط سنگ ہو داغ دا ودون سرا روابط سنگ ہو داغ خبر سنگ وے داغ دا کافر سرا روابط سنگ ہو نو دا اللہ دا قانون مظہر چھ دے اگر دا دن مشتکال جن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چرتا دا بسابیتا نکایتا سو چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافر تا دوست وے دی دا کافر متعلق دا اللہ حکم دے چی یا ایوہ الذین آمنوا لا تسألوا یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء اے ایمان والاو یہود و نصارا و تب دوستان نو آئے کافر دا مسلمان دوست نشی جوڑے دے نن منگا امریکہ چلے گون دے خم سرو کی دوست ملک ورتوائی کنو اخباروں کے دے پاکستان سربراہان چلی ناغی ہوئی چھ امریکہ دے منگ دوست ملک دے منگ سرائے پلانائی نیکی اکڑا انگریزان زمون دوست ملک دے لندن مون سر پلانے نہیں کیوں اگے تب دوست نہ وائے کہ دوست ہوئے کافر تھا نو تا دا اللہ دا حکم نافرمانی ہو کرو پارٹی کی کافر ہو عزیزانو کافر نہ با پدی نرازی کی بھی چھتا لے صدر کرو دے قرآن کے وہ گو رہی سلیمان علیہ السلام یہ تو شک جوڑو لو اور مارغان رو گخت جی تاسو لگے لگے بنا کے رہ گئی چھتے تو شک جوڑ لگ نرم بند ٹول مارغان را ل یو مارغ پکی را نگے چا ہد ہد ورتا ہوئی من دے پختو کے ورتا مولا چرگ کوئی ہد ہد ورتا ہوئی داغے پدے سر دا سے زنڈے گندے والا آڑی آ را نگے یو رز دو پس چخ کارش ہو سلیمان علیہ السلام دے دے پاس ویختو نوی ہو او دا سے ہوئی ڈچ کو لو چھے ماں حکم کرے چھے تول مارغان راشی تولے رانے گا ادھوڑ ورطا ہوئی چھے او سلیمانا دا اغا ورزی نے ہوئی رہے گا چھے پکم ورز بتم خدای تا پیش ننتو دا زمکی او دا ہوا بادشاہ یو دا سے ورز براشی چھے تبم یو بادشاہ تا پیش سلیمان علیہ السلام زر پریخو او اغا حدودی سینی سرولا گولو او پڑیر نرمائی تی پختنا بیاو کرن ورتوی چھے
ما تا ته یو داسې خبر راوړی دی چې ته ترې خبر نه یې. وی چې څه؟ وی د شهر سبا خبر مې درته راوړی دی چې شهر سبا کې یو مستقل حکومت دی او بادشاہ ښځه ده، بلقیس نامه یې ده. او د هغې لاندې دولس جرنیلان دي او د هر یو جرنیل لاندې یو یو لک جنگی فوج دی. سلیمان علیه السلام اریان شو، ورته وویل هدهد ته چې زما یو خط به یو نسې هغې ته ویلې وړم. قرآن کریم فرمایي چې سلیمان علیه السلام خط ولیکلو، او په خط کې ورته لیکي چې انه من سلیمان. دا خط د از طرف سلیمان نه دی. الا تعلو علی واتونی مسلمین، پخپل لوی بغاوی رکی گی نا، راشا و مسلمان شا. دا دولسو جنگی جرنیلانو بادشاہ تا سلیمان علیہ السلام دے اسلام دعوت ورکی. استاسو پا ایمان ہوئے چی دا سمر عمرونم تیر شو، دام چرتا اوری دلی دی چی کم یو مسلمان ملک کافر تا دا اسلام دعوت ورکڑے، دام اوری دلی دی. یو مسلمان ملک تروس پوری یو کافر ملک تا دا اسلام دعوت نہ دے ورکڑے. دا زمونگا اسلام دے او دا زمونگا دین دے، او پا دی سیزنو با مونگا اللہ نظان خلاص ہو. سلیمان علیہ السلام دا دمر لوی قوت مالک تا وی اللہ تعالی علی واتونی مسلمین، راش و مسلمان شا دمر پا جزم سا. نن با مسلمان ملکونا صدر بشتا ہوگی کی جی دا خر بچیا راشا و مسلمان شا او بلی که او دا بوش نم چه اولی اتا سلما خبر اکڑی وگن جایو سڑی و خری مرو جڑلی جڑلی نو بادشاہ تاور اغیر چه جڑلی ویل ولی ویل خر میں پڑانگانو دشپی پڑلی. بادشاہ ہو کمو کن چه دیو خر پزی دو خر ورکی لکه جاڑا ما دو خر ورکی بیایم جڑل ویل بیا ولی جاڑی ویل بیا میں بل شے جڑائی دا زما خر دیر میں عزبینو چی دا پرانگانی دا شپیری دلی چی سمر چیزو نا دے چوری مونگا چابل اور از واج پایی تکم چیزو نا چوری دیا در دیا دی واج پایی پیجنے سوک دے مونگ چی ورطا سمرا ٹیزونا چھو دیکھ ملک بوی ویدہ اندوان اندو چشی سل پا پڑ دا یو لوڑ سل پا پڑ دا یو لوڑ او ساگا سل پا پڑو کی یو پا پڑ را گلے مونگ ورطا ٹنگی دین عزیزانو دا خدای امداد منگ سر نشتا. دا خدای امداد چی پا احد کے او پا زرگون و کافر بو باندی دیرش دیرش سلویخ سلویخ کسان ورن پا زرگون و کافر بو باندی پا بدر کے
دری سوا دیار لس کسان ورا با اتا توری وی و دعا سونو ار سڑی سر تورم نو نن دا امریکی دا طاقت نمونگا دیر یریگو دا امریکی طاقت خدای تسشه دا خدای خدا سے زور دے چا غورا دے پا ایران کی زلزلہ یو گرچ ورکو او پا یو گرچ کے پنزوز ذرا کسان رشو او دا دنیا ملکون تا دے انداد درخواست کرے دے پا یو گرچ اللہ کولی شکن شکن یو ترک بدر پلار بروانے یو ترک بشو رشکا بدی ہوئی لارائے بدی ہوئی موٹر بدی ہوئی وہ سرک بپروتی اس پہ گمونہ بدی بھی نہیں بھی وہ پلارا بروان دو سے وہ تو ڈھت سی ڈھت سرہ بدی حالتا پر تو گندہ کری ہو فلینہ بدی بھی نہیں بھی تو دا خدای طاقت سرہ ہود ہود تے خط پغارا کے واچو لو او پاوا لارو بلقیس دننا پا تخت پرتا ہو قرآن کے دام راضی چی ہدہد ورتوی چی ولہا عرش عظیم دا غیر و دیر عظیم تخت ہے چی دا بلقیس بناس دی چی ورا غیر محل تا پاس پیو روشندان کے ورننا وطو بلقیس پا تخت دوا او خط والا پسینہ کیا مرغان پسینے والا کیف ہو اچھرا پاسی دا جدا سے خطے ہو کتو فوراً یا دولہ جرنیلان رہو کتو پیدا یا خطر آگلے دے دے سلیمان علیہ السلام جرنیلان ورطوری چھو جنگ کو اور بھی پی بلقیس ورطوری چھو نا جنگ نہ کو دے سری پتہ کو چھے چادہ خطرہ لے گلے دے چھے دا پیغمبر دے او کا بادشاہ دے کدے توفی او ڈالے ور لیگو کا بادشاہی پدے با خوشحال شی او چپ بش او کا پیغمبری نو توفے بنا قبلے واپس پیرا لی گی او بے اسلام ابا پبلشی نراز کی توفے اڈالے چوارا لے سلیمان علیہ السلام اردل دا سدی اللہ توفہ دا بلقیس را لے گی اللہ اگے توایا چو ماتا تویلی گی چو واتونی مسلمین راشو مسلمان شا یا جنگ تا تیار شا توفے واپس لاری بلقیس آئے جدا پیغمبر دے بے اسلام بن رازی کی بلقیس پخپل را روانا شوا اور آلا سلیمان علیہ السلام ورطلار تیاری کری رالا دا سلیمان علیہ السلام سر پتخت کے ناستا چھے سلیمان علیہ السلام تو وہی چھے قالت رب انی ظلمت نفسی اللہ وی بلقیس ویلی چھے رب انی ظلمت نفسی اے زما خدایا ما دمر مدس دستان بغیر دا غیر اللہ عبادت کرے دے پزان میں ظلم کرے دے اس واسلمت مع سليمان اس اسلام روڑن پر سليمان علیہ السلام باندھے لیکن للہ رب العالمین اللہ تا دا پارا استاد یری اسلام روڑن دا سليمان دا طاقت نہ یری تاسو خیال رہا دا یری میں نہیں روڑے دا پارا میں اسلام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف ہو گو رہی چھے کافر بادشاہ نو تبے
کیسر و کیسرا تا دعوت ورکول سلام به څنګه لیکلو چې السلام علی من اتبع الهدى سلام دې پاغه چای چې څوک تابعداری د هدایت کې ډایرکټ به په کافر بادشاہ سلام نه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پخپل جون کے بادشاہن و تسق اسم دعوت انہا ورکول اور دعوت بددے نو چھ تا سرہ دے زمان تجارتی معاملے کو لوشی تا سرہ دے زمان آمد و رفت کو لوشی نا دعوت بدد اسلام چھ تراشا او مسلمان شا زما عزیزان که زمان پا جن کی داشه نو چه من کافر تا دعوت دا اسلام ورکو او زمان نشن بدائی چه دعوت دا اسلام با من کافر تا ورکو کافر با مسلمان ہو نن منگا مسلمان نشو مسلمان ہو مسلمان نہ مسلمانی کمڑے پکیوشی اور تعدار واجو نہ مکوا دا کسی بودی کوئی سو کو دا خلق نسو وادا پکیوشی دا کرو نہ مکوا دا کا خدای پا گورا دا سو کوئی دا خلق بسو خدای دی پا گرنے تو لگا وا خلق بسو پا گرنے تو لگی دا خلق پا دا سپید ذات دے پارشی پسی غاتی تا خود سری زامن پاتشی نہیں ملی یعنی یو سرے بما تدا پی غور رکھئی کہ تا تزوی پا وادر ڈمان گڑ نکڑو تا تزوی پا وادر کاڈو نا چاپ نکڑو تا تزوی پا وادر روٹائی ور نکڑو پلانے دیو نکڑو ما تا بداو زما جی زانو لکھ سوچ چکا قسم پا خدای دے چه زمون جند و زمون زندگی دا سنوه لکه سنگا چه اللہ ویلی دا او سنگا جناب محمد رسول اللہ ویلی دا دا سنوه اغا جند چه کم بطول عمر من خدای سر تیره و اغا جند زمون تبا دی اغا جند زمون غرق دی اغا فریادونه با پا مشرق و مغرب کیا اورے دلے کی گی پا کم گرز باندے چھتا وحلے کی گی پا قبر کے اگا وہی آواز پا مشرق و مغرب کی ونے او بوٹی مارغان و حیواناتم اوری پا غیر دا بنی آدمونا دوی تا دا رولے کی گی زکا تی دوی گو بیا مڑی خخائینا دا دیز مکی لاندے چکم حال بیا جوش ایو مولانا را تا ٹیلیفون کرے ہو پیچی ہو تو شیر ہمیں جوڑ کری نالو آئے وزمکی کلم دی زور اور رئی لتا سوچ پکم ازمکی گرزیں دا دی کلن سدے دا دی مطالبہ سدا زمکی کلم دی زور اور رئی زوانان خوندی کڑے را لے گے تش پا لنگونا سسیرے مزیدارے اگا جنازہ جوڑا کڑی دیتے تش پا ٹوٹا کتا اکڑے لاندے پا تور سرنگ کی دی اگا غیر سبیا واپس را روائے یہ کیا نہیں دا پتا سو مونگا ٹھولو بادے پتا چلی زمکی کلنگ دے زور دے زوانان خوندکڑے را لے گے تش پا لنگنا زمکی لگ حل برا توائے زمکی لگ حل برا توائے چی تالان دے خلق سے گزران کوینا تدی زمکی لان دے خلق سے گزران چا سر بے رابطے نیکانو سر بے او کپور کے بے
دا قبر با یا دا جنت دا باغچو نا باغچه جوړیږي په سړی باندې او یا به د جهنم د کندو نه یو کنده ده. د دې قبرونو نه زما په یاد کې داسې اولیا تیر شوي دي چې په دې مخ به درته لاس راښکو به دې هدیرې ته وګوره چې هدیرې ته به دې وکته چې د اور لمبې به راوت. هر یو قبر د اور تنور عزیزانو یا به د اور د تنور نه یو تنور وي ستا قبر او یا به د جنت د باغچو نه یو باغچه وي ستا قبر. که ستا ژوند او زندگی ټوله قرآن ته وقف وه او خدای ته رجوع وي نو قبر به دې ګلزار وي. په دې به بحثونه کوو انشاءالله واخر دعوانا. تچ تیرے کے پروزا دا محترم نسیما دا صبح دم نسیما تچ تیرے کے پروزا دا محترم نسیما دا صبح دم نسیما دا مدینی دا باخیلونا پا مگا مزکا دا یار دا زلپ خوشبوئی پا طول جان خوارکا او دا دیارا بو دا جمو بوٹی تا زکا زکا پنا سنو راشا ہے پکا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين عزیزانو دا باس چستا سپمخ کے دو درے جمعو نرا روان دے دا باس پا دے دے چھ قرآن کریم باندے سد دلیل دے چھ دا خدا کلام دے نو ماتا سو تارس کرے ہو چھ قرآن کریم پخپل زان پخپل دلیل دے چھ زد خدای کلام ہے او دا ماتا سو تولی ہو چھ اللہ فرمائی وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ كَتَاسُ پَشَكِّئِ چِدَا قُرَان دَا اللَّهَ كَلَامْ نَدَئِ نُفَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ دَ دِي پَشَانِ يَوْ سُورَةٍ خُرَوْنَي تَاسُ بِنزَلَّ السَّوَكَالَ وُشُو چې د دنیا مخالفین په دې باندې خاور تلاړ او د قرآن مثل چا پیدا نه کړی شو نو ځکه الله وایي چې الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه پدی کتاب کے سشک نشتا چھ دادا اللہ کلام نہ دے. عزیزانو دا آسمان نا چھ سمرا صحیفے او کتابو نا نازل شوی دی اگا صرف
یو خبر ہے دپارا چہ اللہ پاک دے انسانانو تھا کم زہینا جوڑ کری دی دا مرگ نرستو نو دا زہینا با اللہ اللہ آگی تور کئی چہ چاپ دنیا کی خدا سرا تعارف کرو او اللہ امن لو او بیا داغ پیغمبرانو باندی ایمان روڑو د پیغمبرانو دراتلو دنیا تا غرس چو اغا صرف د انسانانو تعارف کول د خدای سرا چه تاسو خدای په دنیا کې اومنی او داغه تمام کارکردگی چه دا پاغی ایمان راوڑی بیا انسان نه چه الله پاک کم عقل ور کړی دی په دې مزغو کې ورته کمه ماده ایښې ده که پیغمبر نه دی هم بم انسان په دې مکلف و چې په دې کائنات کې سوچ وکړي او دا عمنی چې د دې پیدا کوونکی څوک شته بیا د دې پیدا کوونکی یو دی که دوه دی یا ډیر دی نو الله پاک د دې جواب هم کړی دی چې دنیا کې تاسو سوچ وکړئ په دنیا کې بادشاهان چې دي هر یو بادشاه د بل ملک دورانولو کوشش کوي نو الله وایي که په دې کائنات کې خدایان دوه وی نو دا کائنات به تر اوسه پورې وختي وران شوی چا به ویلی چې باقي ساتم او چا به ویل چې نه ساتم دا به وران وی خو دا ټول کائنات تر اوسه پورې محفوظ پاتې کېدل زرګونه کاله د دې دلیل دا دی چې د دې مالک یو دی دوه نه دي سنگ آیات تے کپ دے اسمان و زمکہ کی دیر آلی ہوئے اور دیر خدایان ہوئے نو لفظ آدتا دا بھوران ہوئے تر اوسے پوری دے کائنات باقی پاتی کے دل دلیل دے دے چھے اللہ یاو دے نو انبیاء علیہ السلام راغلی دے دا پارو چہ دا اللہ تعرف تاسو سرو کی او تاسو دا امنی چہ اللہ شتا او دا دے کائنات مالک صرف یو دا غزات تے بیا ما تاسو تدام ویلی چہ ارا صحیفہ با وقتی قانونو تورات انجیل زبور چہ دے دا وقتی قانون دا یو لک سریر زر پیغمبرانم دا وقتی قانون پیغمبران و پیغمبر وفات شو قانون منسوخ شو بل برازی قرآن کریم اغا قانون دے چه دا بتر قیامت پوری بسنداوی بل بنائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین پیغمبر دے چه دن عرفتو با بل پیغمبر نرائی
دا آخرینه پیغمبر ده. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول الله و خاتم النبیین. دا خاتم النبیین ده دن رست و بل پیغمبر نره. زمون بده یادو که پا قادیان که مرزا غلام آمدم ده پیغمبر ای دعوه کرده و نو زما پل زانی تولو مرد عادت پاتے شوے دے چیو میں داوری دلی دی چپلانی جے کہ نیک سڑے دے نو زان میں ور رسولے دے او داغ مجلس میں کڑے یو تمام فرق باطل چی دی ورسر میں باشن کری دی تمام فرق باطل حتی کہ دا اندوان مندر تم تلے ما او دا اندوان پنڈتان سر میں خبری کری دی دا سکان گوردوارے تلے ما او داغی برہمنانو سر بیم خبری کری دا عیسائیانو گلجی تا پچراٹ کے تلے اوما داغا عیسائی پادری سر بیم پا گلجا کے خبری کری دیتوار پورا داغی جمعی دا قادیانانو جمعات پا دے سرکے دروازے نا دننا دے مالگو منڈی علاقہ کے دے اغی تا تلے اوما قاضی یوسف یو مولانا او داغی اغسر میں باسو نہ کری قادیانانو سر میں دا باس کرے چھے کشتی نوح دا مرزا غلام احمد دخپل لاس کتاب لکلے کتاب دے نو آمیزان سر وڑے خبر امور سر کول خیر خاتم النبیین بانے ہاں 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 اخر خبر دے لرالا چھے خم علانا سے مال پدی میں پوئی کا چھے دا غلام احمد خضاو کا نرو ویلے نرو نماور تولی چھے نر بلار بیگی ویلے نا مال دنر حیث کی گی خضو تا چکم حیث راضی میاش کیا اوزن ویلے نا میں داستا کشتی ہے نور مرزا غلام احمد وی چیزی یا رضی ناس تم ما تا حیث را دے نو ما خپلو مرگرو تاوی چی ما تا خو حیث را دے نو غیرہ تاوی چی دا حیث سپندے کا تور دے وینا دا کو بدی ویلی وینا دا ویچه سا وقت تیر شو نو ما مرگرو تاوی چه اغا حیز وز حمل شو زبلار شو نو مرزا غلام احمد لیکی چه ما لس میاشتی دا سی حملو لکا سنگ حمل چه بی بی مریم تا دا عیسیٰ علیہ السلام شویو نو چھے بیا سا وقت کے راتا دردو نہ ہو لگئے دو دو بچی پیدا کے دو وقت را گئے نو کلی نبار لارم او یوونی لاندے کینا استم زورو نہ میں اکڑا نو زوئی میں پیدا شو نو مالدان مرزا بشیر چھے اس دے داد مرزا غلام احمد دخپلی سنبائی نہ پیدا دے کسڑے ہو سڑی تا نہ حیض راضی او نہ سڑے بلار بھی گی او نہ لنگی گی او کا خضا وا نو خضا پیغمبر کی گی نا یو خضا پا تاریخ کی طرح سا پیغمبر شوی نا بس غلے شو ما تووی چے بس تاو گٹھلا او ما بیلو دا او دا زما دکانداری ما خرابا وا
دے مولیانو په جمعات کې دکانداری وی کنا اگر جتا سو تپسان باندې ای دی خپل مولیانو لسن اور کوي خیال امراد غلش په اسلام دے د دلائل او مذہب دے جگڑو نہ دے د دلائل او مذہب دے پچراٹ کے د عیسائیانو په گلجه کې پادری چې اوزګار شو بیا ما سره کېناستو چای راوغوښتې نو بس مې ورسره شروع کړو ما ورته وویل چې ستا د انجیل وجود نشته د تورات وجود نشته د زبور وجود نشته او د قرآن وجود داسې دی چې د کله نه نازل دی تر ننه پورې الف پکې او زور پکې لاندې باندې شوی نه دی نو ما ته وایي چې ستاسو خو دا مذهب دی شیخ سعدی څنګه سړی و مال ډېر لوی سړی و شیخ سعدی غوندې سالک په سالکینو کې نه دی تېر شوی نو وی داغه شعر دی ناول ما باندې سوال کوي چې کونډې ښځې سره نکاح څنګه دی ما کونډې سره نکاح خو جایز دی ویل شیخ سعدی وی چې ناجایز دی مال وایه د شیخ سعدی دلیل وایه چې حدیث کې راځي چې د منځ وخت راشي فوراً نکاح کونډې ته چې میړه ملاو شي فوراً د ورسره نکاح تړي زمون مذهب خدا دی هغه شیخ سعدی وایي چې برای راس برو اگر چې دور باشد زن بیوا مکن اگر چې حور باشد پس هم الارضا اگر کانے غلار اڈیر الری ویم زنی بیوا مکن اگر چہور باشد کنڈ خدا مکہ وکد ہوری ہونے خیستہ ہیوں داویل دا شیخ سعدی کلام دے کنے دے مال بالکل دے ما اور تیل پادری سیب تپ دے کلام پوئی نہیں تا دا فارسی او دا عربی گریمر ندے ویلے لکه ستا د انګریزۍ چې کوم ګرامر دی ا تاسو ویلې دی نو په انګریزۍ پوهېږئ او د فارسی او د انګریزۍ ګرامر چې تا نه دی ویلې نو ته نه په فارسی پوهېږې او نه په عربي پوهېږې ګرامر چې دی دی صرف نحوې ته وایي ما ته دا طالبان کله راشي نو زه یاسې وچېړم هغه ورځ مې یو طالب نه پوښتنه وکړه مال څه وی سبق ویلې دوره کې داخل یم مال خا ویلې مال حد ثنا پورې رسېدلې ویلې او مال دا حد ثنا د متکلم مال غیر صیغه ده او یو صحابي د بل صحابي نه روایت کوي نو حد ثنا متکلم مال غیر ولې وایي حد ثنی په کار وکړه وای قاری سے ٹھیک ده که غلط ده آواز دې مدن دې زه چې تا نه یو خبره روایت کوم نو حدثنی په کار دی او چې لسطو کسونه یا درې څلورو کسانو نه روایت کوم نو حدثنا به ویم بیا به د متکلم مال غیر صیغه ویم نو دا روایت ټول په حدثنا ولې راځي حدثنی په کار وکړه ما ته وایي چې مونږ ته خو ستاسو په دې څه نه دي ویلي نو ما ورته یو ټپه وویله چې طالبه خاورې به ملا شي طالبه خاورې به ملا شي په کتاب پروت یادوي شین کې خالونه
طالب خاوره بملاشه په کتاب پروته یادوي شین کی خارنا مال تاسو چې د مازیګر ټیم کې راوځي د جماعت او د مدرسې نه او بیا په دې سرکونو باندې دا دڼ دڼای چې وګورئ خاورې به ملیان شئ تام ورته ځان ښه د پنډه اوچر غوندې جوړ کړی هغه هم داسې روان دی تاله به خاورې کتاب درشي تاسو پوه شو کتاب خو به هغه چاله ورځي چې خیر الجلیس فی زمان نه کتاب و چې بهتره یارانه او عشق دی د کتاب سره یې اله به کتاب درځي په دې جومات کې شپېته کاله وشو شپېته کاله ما ټول علم چې که مدرسو کې کړی دی او که پرایویټ مولیانو نه مې کړی دی په دې جومات کې به مې یادولو د شپې به م د صرف ګردانونه یادول پرون مې یو نه تپوس وکړو چې حروف اجاره کم کم دي ویلې چې بې ده نور راته یاد نه دي ویسه ویلې شپږمه درجه وی اوس درجې شو مال باو تاو کاف لام واو مزوا مسخلا رب حاشا عن على حتى الى د دې الفاظو شپېته کاله وشو چې ما ته اوس هم یاد دي ما مازیګر د جوماتونو مدرسو نه راوځي ما په دې سرکونو بازارونو کې چې کومې فتنې دي او کوم فساد دی ښځو ته اوس وګوره پتلون سټایل پرتوګې جوړ کړو تو ښځې دا پرتوګ دی داسې تنګ کړی دی د پتلون په شان خدای خبر چې دې نه مخکې بس کی نو مال طالب خاور به ملا شي په کتاب پروته یادوي شین کې خالونه اوس د دې جواب څومره مشکل و نو ما هغه پادري ته وویل چې تا فارسی او عربي ګرامر نه پوهېږي نو ما ته وویل چې ګرامر کې څنګه دی ما زمونږ د ګرامر دا قانون دی د صرف او نحوې چې څه وخت کې شعر راشي عربي او فارسی شعر وي او التا د کم حرف لاندې کېدو نه یا کټکولو نه بغیر شعر نه جوړیږي نو التا ورته روا دي چې هغه لفظ وغورځوه او دا شعر جوړ کړه ما دا شعر داسې دی چې برای راس برو اگر چې دور باشد زن را بیوا مکن اگر چې حور باشد دا زنی بیوایی دا لفظ د ضرورت شعری لپاره دا سی را تکیا غرزی دلی دی ویچه نو بیس مطلب شو ملغا دا وی چه برای راس برو اگر چې دور باشد زن را بیوا مکن اگر چې حور باشد په سمه لار ځکه ډېره لرې وي اومم لیکن ښځه کونډاوما چې میړه یې مړ کي که د هورو غوندې ښایسته یم چې تې ځان له وکې دا کار مه کوه زن را دی دا لفظ نو را سره شعر ماتېږي نو زن یې بېوا کړی په خدای باور وکړئ یو وخت اوس تېر دی د دې هم کم از کم پنځه پنځوس کاله وشو ا پادری را پاسی دو زما د خپل حساب کړه چې مولانا صاحب دا شی اعتراض خو ما په ډیرو مليانو کړي دي خو تر اوسه چا جواب نه دی راکړی او تا خو زما ایمان تازه کو مال ایمان بده حاله تازه کیږي چې کلمه وای دا ټول ډن کو بیا اندر تناستي او خدای خبر چې تو ورته څه وای ولی پردا زمونږ دکانداری ما خرابه وا او خبر دې ډېره ټیک کړې پادریانو سره زما دې ځان مونږ یو دې نه پاره
چې دا الله کلام به د دلایلو په شکل کې خلقو ته پیش کړو د دلایلو په شکل کې د دې وجنا قرآن کریم غوندې کلام پر روی زمین نشته او نه به پیدا شي خو افسوس دا دی ما ته چې کوم دی چې حکومتونه خو پرېده خدای دې په تندر ولګوي حکومتونو نه خو دا توقع مه کوئ چې دوی به په ملکونو کې اسلام راولي دا توقع مه کوئ اسلامی ممالک ما کتلی دی بس خنوم دے اسلام نشتا دے غریب طبقہ کی جو گورے دے دوئی چی سمرا وست دے اسلام نبا گیا رہے چی سمرا وست دے اچھ زیاد سنکل آئے وست نشتا تو ہن دے اسلام نبا بغاوت کے دے ټول ژوند مړی په بغاوت کې دی واده په بغاوت کې دی ماحول د زندګۍ ټول په بغاوت کې دی ټوله زندګي د خدای نه باغي ده عزیزانو تبا دې پسې راځي الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدل للمتقین دا قرآن متقیانو د پاره هدایت دی اوس متقی چاته متقی هغه سړی ته وایي چې د هرې ګنا نه ځان بچ ساتي هرې ګنا او چې په دې پوهېږي چې دا خبره ګنا ده او خدای پرې خفه کېږي نو هغې نه به ځان بچ ساتي متقی دې ته وایي موږ ته متقیان نه وایي بلدیګر ملا متقی نه دی متقی خو به څوک وي او متقیان چې موږ لیدلي دي زدر تصو ہے جاد کم قماش خلق واللہ کا خبر بے خبر بے قرآن سوالی دی جتا خبر کے چند مگے بھابر کے قولو للناس حسنا خلق سرچ خبر کے خوگی اور خی خبر بکے زان نبا گلڈان سپین جوڑے یار خبره ده په غفای او تارا خبره غافی تاسو څه ګورئ په دې سرکونو په دې بار لارو کې څوک سل خرج په لار رواني دا څه نه برړیږي لکه لس مسلمانان چې په لار رواني برړیږي ساره وډلا تیرې دا یو سپینګیر یې پکې آ به راتاو شو دا څه کوي اخ دې دې بنیاد وباسه خو غلې ځکنه کدا لکانو تربیت وګوره که رواني په لاره باندې ته به وایې چې سپي روان دي په سکون روان ما سکون لیدل او دې نه پس به نور په لعنت کېږي